சூரத்து பையினா நாம சுரத்துச்சு நபி அலி இஸ்லாம் வீலு உபை இப்னு கஅப் தான் சிமாத்தா அல்லா வீலு உபை இப்னு கஅப் த சூரத்து பையினா உலுவல உபை இப்னு கஅப் உயி ஜமானுமே அகஸ்தோ யாவு கண உபை இப்னு கஅப் உஜாளல் த குஷாலேனே உஜாளல் நாம சுரத் ډیر مشکل صورتو د معنا په لحاظ سره د الفاظ په لحاظ سره واحدی وی. بسم الله الرحمن الرحیم لم یکن الذین کفروا من اهل الكتاب والمشرکین منفکین. د نبی علیہ السلام دراتلو حال بیانې چې دنیا ته راتو نو چې څومره قومونو دو قوم لوی مشرکین دا عربو او اهل کتاب یهود نسوارا دا خلقو دی دا نبی علیہ السلام مقابله کی ولارو نال عربو لذت ہوئی چی دا دا سی خلقو چی کل نبی علیہ السلام نور آغلی نو دی با خلقو تا صفتو نکولو چی دا سی پیغمبر برازی دنیا تا دا سی عظیم و شان برازی هر یو عربو خیر دورا نکوی دل اغیز رو کتاب لوگا نا وکه سبا یې نو د یهود نه وځ دکړه کوله ادي یهود نه سواراو با خلق ته دا پیشن گویې کولې چې بس اوس هغه زمانہ ده چې پیدا بشي موږ به په ایمان راوړو موږ به دا غمر ګرځیا کو خلق ته به وی استفتحون الذين كفروا. او کله چې نبی علیہ السلام راغی ناول دشمنان یې دی شو دا یهود نو سوارا شو بس بغیم بینم اللہ وی پزد کیو دری دنو نو قرآن دیده که اغیی تا خبره کئی خواب یو معنی دا آیت دادا چه نو اغا کافران چه اهلی کتاب دیو مشرکان دی دا دو قسم حلق سنو منفقینا جدا کی دن کی دا کفر و شرکنا حتی تاتی یوم البینا تر دې چې راغې دی تا پیغمبر هغه وته راغې او دیم دی خپل کفر پرې نه خود ښه دومره په کفر باندې کلکو جدا نه شو کنه د خپل دین نه کفر پرې نه خود حتی تاتی یوم البینا یو دا معنا ده. دویم نو هغه کسان چې کافران دي د اهلی کتاب او د مشرکان نه منفکین جدا کی دن کی د صفت د محمد نا صفتو نا بے کولو اہلی کتاب با ام کول زکا چیغی تا ہم علمو کنا ام مشرکین با زکا کول چیغی وی صادق و امین دے منتوی دغس معلوم دے کتابو نو کنا صادق و امین دے چری دروغ ندیویلی چری خیانت ندیکنے اوی منگا چی دینو بغیر ددن یو کارم نکو دم رہ اعتماد یو پی کنا وحتى تاتيهم البينة چکل رانے کنا اما سنے پیش کرا نو طول دشمنان شو بیا غا سرن بین صفت کونے دا غا تصادق و امین وی خواب درین دادے نو اغا کسان چکا فران دی دا لی کتابو دا مشرکانونا منفقینا جدا کی دن کی دا خپل دننا خپ خپل دن باندے کلکو حتى تاتيهم البينة تر دې چې راغې دي تا بینا چې رسول صلی الله علیه وسلم دې بیا څه چلو شو چې نبی علیہ السلام راغې او خپل دین یې دنیا کې ښکارا کو کنه نو د دې خلقو په خپل دین شک پیدا شو اهلی کتاب ځان له شک مون شو لکه دا کار جوړ دا خنوان مشرکین ځان له شک مون شو بيدم دا کار خو صحیح نه دی ګورو نو چې ایمان یې ولی نه راوړو ایمان ځکه نه راوړې چې اوښ یې دې لکه نه راټینګاو کنه ښه اوښ دې لکه نه راټینګي کوم ځای راټینګېږي دا ډېره بهتره معنا دی وخت سره ډېره لګي ښه ځکه دې ټولو بدعتیان ته ښه معلومه ده چې دا توحید او سنت یو ښه دین دی خو دوی اوس اجزان چلوله نه ورځي چې موږ څه چلو کو اوښ یې دې لکه نه راټینګ کړی دی حتی تاتیهم البینه پیغمبر چراغ نو خلق له په خپل دینونو کې شک پیدا کړ هر چا سره غم شي چې دا موږ خو په وړاندې خر سواري یو
حتى تاتي يوم البينه. دا مطلب مخکې په یقین او چې دا خبرې واوري د نو بس شک پیدا شته. نو کافران د اهل کتاب او د مشرکانو نه پری خودن کې خپل دینونو لره تر هغه پورې چې راغلي تبینه او خو ته معلومه شوه چې دین دا حق دی، خو لیکن د ضد وجې نه کلک شو نو ښه رسول من الله دا عظیم الشان پیغمبر د الله طرف نه راغی یتلو صحفا مطهرة چلولی صحیفی پاکی. دا قرآن دا مضمونونه دا پاکی صحیفی دی، توحید پکشتا، رسالت پکشتا، مثالونه پکشتا پا قرآن کی، واقعات پکشتا دی. صحفا مطهرة پاکی پاکی صحیفی مضامین فیها کتبن قیمہ چپدی کی مضامین دی ډیر قیمتی. کیا حضرت شیخ بوی فیا کتب قیمہ پدی کی بیان دے دا جماعتنو مضبوطو او حواریین گورا دا توالوت مرگریو گورا دا قومون ترشوی کنا دا غیر بیان دے پا قرآن کی مضبوط قومون خوا صاحبی یاسین گورا زانی پی گردن نکو خوبا صلی خو نپری خودا کنا خوا دا سی خلق رجل مومن تاو گورا عبداللہ ابن تامر تاو گورا کتب قیمہ دا مضبوط جماعتن ذکر دے قرآن کے. وما تفرق الذین اوت الکتاب او تسنس نشو اہل کتاب دخل دین مگر پس داغی چراغ لذی تبین اخل دین کے شک پیدا شو تفرق او پزد باندے ادری دا پیغمبر سر نو اختلاف ہو کنو. وما امروا دي تامر نو کړي شي په خپل کتابونو کې الا ليعبدوا الله مخلصين له الدين مگر د توحید چې عبادت بکی د الله چې خالص کړي له رب لنا حنفاء موحدين شي ويقيم الصلاه ويؤتوا الزكاه چې اخیره صحیح شو پابندی بکی د مانځو او داقي و زکات و ذلک دین القيمه دا هغه مضبوط دین دی چې عقایدم پکشتا اعمالم پکشتا. بلاوی چې چا د دې پیغمبر خبره ومنله د تصدیق یې وکړ که هغه هر څوک و که عربي و که عجمي و که عالم و که جاهل و که هر څوک چې و نو دغه خیر البریه خیر البریه. او چا چې د ده خلاف وکړ زه دې ورسره وکړو نو شر البریه. بېشکه هغه کسان چې کفر وکړ د اهل کتاب نه د مشرکاتو نه نو په اور د جهنم کې به وي اولئکم شر البریه دا ناکار حلق دی بدترین د مخلوقات دی. او کسان چې ایمان راوړو عمل کو صالح اولای قوم خیر البریه دا بهتر د مخلوقات دی بدله د دې د خپل رب سره جنتونه د همیشوالی دی چې بهیږي بلان دا غې نهرونه همیشه به پاغې کې رضی الله عنهم الذین رضا دی دی به د الله نه رضا شي. ذلک لمن خشی ربه دا جنت د چا د پاره دی هغه چا د پاره چې یریږي د خپل رب نه.